گرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ په تیر درس کې مونږه په کوئک بوکس پروگرام کې د وینډورز په اضافه کولو خبرې وکړې نو نن غواړم تاسو سره په امپلایز باندې خبرې وکړم چې څنګه کولای شئ تاسو په کوئک بوکس پروگرام کې خپل د امپلایز یا د کارمندانو لیست اضافه کړئ نو راځم څه کوم په امپلایز باندې کلک کوم چې کله تاسو په امپلایز باندې کلک کړئ لکه د وینډورز یا کسٹمر په شکل مونږ ته امپلای سنټر خلاصیږي دا چې ګوره دا امپلای سنټر دی دلته د امپلایز نمونه راځي دلته دغه مربوطه کوم اسناد اټچ شوي اوسي دلته جنرل انفورمیشن راځي او دلته دغه مربوطه کوم ترانزیکشن نه چې دی هغه راځي یعنې که چیرې مونږ د امپلایز په نامه باندې کوم ترانزیکشن ریکارډ کړی که پیسې مو ورته ورکړي صحیح شوه یا کوم نور داسې ترانزیکشن هم ریکارډ کړي هغه ټول دلته راځي نو که چیرې مونږ وغواړو چې په کوئک بوکس پروګرام کې امپلایز اضافه کړو راځو دلته وګورو تاسو یو کمانډ په نوم د نیو امپلایز په دې باندې کلیک کوو چې په دې باندې هم کلیک وکړو داسې یو صفحه خلاصیږي مونږ سره اول بخش پرسنل انفورمیشن مربوط کیږي دغه پرسنل انفورمیشن باندې تاسو ولیکئ مثلا لیکم چې مسٹر محمد اسلام او لاسټ نیم د چیرې صاحب زده دا مونږ ولیکئ دا زموږ یو امپلایز دی کچیر موږ د چک ورکو پاندې نامو صحیح ده کنا نو می بنه تاسو بدلوي سر تم بالکل نو می صحیح ده بعضی وخت سې کیږي چې دا کارمن موږ سره په یو نام سبته خدا غا ډاکومنټ شان په بل نامي نو بانک ته چکل زی خپل ائیډی خې نو هغه ائیډی کې بل نوم دی نو دې شان ډېر متوجه اوسئ سوشل سکیورټی نمبر دلته په افغانستان کې نشته په امریکا کې نور ملکونو کې دای کچیر تاسو هغه لري دا نمبر به تاسو دلته ولیکئ زه تم نشته جندر کې میل انتخاب او ما ډیټ اف برث کې زه تم چیرې ده ډیټ اف برث څه چلې د ووم میشتیا 23م 1990 دا تاریخ ته انتخاب ومه د کیسه واده کړې کنه د کړه بالکل ضرورت نشي واده کړې کچې واده نه کړې سنگل دا سنگل هم تاسو انتخابول شي ورته دا یو اس سټیزن دی کنه د ضرورت نشي نه ایتنیسټی مطلب قومیت تاسو بدلته دا مشخص کړئ چې دا افریقایی دی دا آسیایی نژاد دی یا امریکایی نژاد دا به تاسو انتخابوي ضرورت نشي مونږ تاسو ټول په ایجن کې راځو یعنی آسیایی کې راځو افغانستان په آسیایی ملکونو کې راځي نو زموږ ساسو ایتنیسټی هم چې دا ایشین دی او ډیسیبلټی دا لري ضرورت هم چې نه ډیسیبلټی نه لري کچری لري ډیسکریپشن کې معلومات لیکي 19 فارم چې دا په افغانستان کې قابل تطبیق نه دی دا کم ورژن د کوئک بوکس موږ استعمالو دا یو اس ورژن دی دا 19 فارم چې دا په یو اس کې استعمالي کچری دا کس دا ان فایل لري مطلب دا فیل کړی یا مکمل کړی دا به انتخابوي کچری نه لري نو به انتخاب کوي ته دا به خالي پرې دوه بل ملټری سرویس یا خدمات دی کچری دا تر سرکړی یا انتخاب کوي کنه نو انتخاب کوي او سټیټس په اړه کې دلته تاسو معلومات ورکول شي نو چې دا اوس اکټیو دی یا ریزرو کې ریزرو تم چې دا هم خالي هم نصیب لري دا غن روس تر ازو اډرس ان کنټاکټ انفورمیشن ته د دې کس هوم اډرس چې تر ازلی کوم چې هوم اډرس د چری کوټې سنگلی کما صحیح شو او دا غن روس لیکم چې ډیسټریکټ نمبر 3 او دا غن روس لیکم چې سټریټ نمبر 4 اف سټریټ نمبر 4 سیلو صحیح شو کابل سنټرل سیلو مې ته لیکنه او سیټ کې کابل لیکم سټیټ کې چن لیکم افغانستان سټیټ نلري زیپ کوډ د کوټ سنگي یو زر شپک دی او مین فون نمبر کې رازم خپل فون نمبر لیکم دا مثلا زما مین فون نمبر شو او مین ایمیل ادرس کې لیکم isafzada@gmail.com دا مې ته لیکو او ورک فون نمبر کې مثلا لیکم چې صفر شل زر او لس دایف سلم بیا ته لیکم دا چې دی د ورک فون نمبر دی که موبایل نمبر لري هغه مو ته ولیکي که فاکس نمبر لري دا مو لیکي دی ټول کې زه ناٹ اپلیکیبل لیکم صحیح شو ناٹ اپلیکیبل او سی سی ایمیل ادرس کې چې لري مثلا د کس کوم دویم ایمیل ادرس دی تاسو کولی شئ هغه دلته ولیکي زه سلیکم تم چې دانشته ما سره ویب سټ د کس لري تم نه ویب سټ نه لري دام نشته ادر انفورمیشن کې تاسو کولی شئ د اسکایپ یا فیسبوک نور معلومات لیکي مثلا د فیسبوک معلومات مو ولیکو محمد اسلام او دغه نورسته سیف زده ازما د فیسبوک نوم دی د معلوماتو په خاطر باندې بل ایمرجنسی کانټاکټ انفورمیشن د خدای نه خاصه د کس باندې کیږي دام سره تاسو دفتر کې کار کوي تاسو امپلای دی نو تاسو باید د کورنۍ مربوطه دوه کسانو نمبر ولرې چې په اجل حالات کې تاسو دغه سره ارتباط ونیسئ تر څو مشکل تر رسیدګي وشي مثلا د کس باندې اوسو شو دی محمد اسلام باندې
نو تاسو سره د دوی پرایمری او سیکنډری کنټاکټ انفارمیشن شته که نشته؟ بالکل شته. مثلا پرایمری کنټاکټ نوم دی حضرت ولی صافی مت ولیکو، د ده فون نمبر د مثال په طور باندې 93 58 15 واویا 314، د مثال په طور دا نمبر مې ولیکه، دا صحیح نمبر نه دی. ګوره او ریلیشن شپ مرته ولیکه چې دا د ده ورور دی، برادر باندې انتخاب کو. بل مې ورته ولیکه چې حاجی، مثلا مې ولیکه چې بل حاجی سرواز مې ورته ولیکو، او فون نمبر مې د ده ولیکه د مثال په طور باندې 93 45 15، دا مې ورته ولیکو، او دا مې هم برادر انتخاب. اوس خدا نه خسته که په ما شی کېږي، څو مشکل ماته پیدا کیږي، نو زموږ دفتر به عاجل دغه دوه کسانو سره ارتباط نیسي. چوي ورور دلته یو مشکل پیدا شوی دی او هغه به راځي، نو زما مشکل ته به رسیدګي کوي. دغه نه وروسته اډیشنل انفارمیشن د اضافي معلومات، که چیرې تاسو د کارمند اکاونټ نمبر لرئ، اکاونټ نمبر ولیکئ، بانکي اکاونټ نمبر. ښه، نن سبا په افغانستان کې قانون داسې دی چې که چیرې تاسو په دولت کې یا په موسساتو کې وظیفه اخلئ، تاسو ته یو استلام درکوي، هغه ستاسو اداره چې د کوم بانک سره قرارداد لري، هماغه بانک کې تاسو ته یو اکاونټ نمبر جوړوي، هغه نمبر به تاسو بیا د ادارې سره کوئ. ځکه نن سبا معاشه ټول په بانکي سیستم باندې اجرا کیږي، یعنې بانک ته ستاسو معاشه د ولا کیږي، تاسو خپل معاش د بانک څخه اخلئ. نو زه دلته راځم لیکي مثال په طور سل زر دوه زره لس دزما اکاونټ نمبر دی. بلنګ ریټ لیول چې لکه ما تاسو ته وویل چې دا په امپلای کې په وینډر کې هم موږ ستاسو سره په انډورس کې، نو دلته هم قابل تطبیق دی. نو دې باندې به وروسته خبرې کوو چې بیلنګ ریټ لیول موږ څه دپاره استعمالو. کله چې موږ تاسو په کسټمرس کې په انټر ټایم اکټیویټي کې په یوز ویکلی ټایم شیټ باندې خبرې کوو، نو دا به هلته موږ ته پکارېږي، هلته به په دې باندې خبرې کوو. او موږ ویلو چې که چیرې موږ غواړو خپل دا امپلایز یا وینډران دا کټګرایز کړو، صحیح شو چې دا زما ټاپ امپلای دی، دا مثلا نارمل امپلای دی، او دا چې ډېر ویک امپلای دی. نو کله چې یو امپلایز موږ خپل یو کسټمر ته معرفي کوو د سرویس ته وړاندې کول دپاره، ټاپ معرفي کوو داغه به لږ زر حق الزحمه زیات وي، که میډل لیول معرفي کوو داغه به یو سن لږ کم لږ زیاته وي، او که چیرې نارمل امپلای معرفي کوو ورته داغه به هغه سټنډرډ کاسټ چارج کیږي. نو هغه دې دپاره موږ استعمالو. که چیرې تاسو غواړئ یو فیلډ نور دلته اضافه کړئ، لکه کسټمر وینډر کې چې موږ سره، تاسو کولی شئ ډیفاین فیلډ راشئ، هغه ته نوم ورکړئ، او دلته تاسو امپلای انتخاب کړئ، او اوکے کلک، هغه فیلډ بلته اضافه شي. پیرول انفارمیشن ته راځو. ګورئ، موږ تاسو په کویک بوکس کې کوم سټنډرډ اساسي پیرول سیستم چې دی هغه په دې کویک بوکس کې کارولی نشو، دغه دپاره باید اضافه پیسې موږ ته ورکړو. خو بیا هم پر صورت که چیرې تاسو غواړئ یو مشخص کیجول جوړ کړئ خپل کارمند ته، مثلا تاسو د کارمند ته معاش ورکوئ ویکلی په اساس ورکوئ، بای ویکلی ورکوئ، منتلی اساس باندې ورکوئ، ایرلی اساس باندې ورکوئ، او د دې منتلی ارننګ څومره دی، او اډیشن یا ډیډکشن څه شی دی. نو زه دلته راځم یو پیرول سکیجول کوم. هلته مخکې یو منتلی پیرول جوړ شوی، زه څه کوم اډ نیو انتخابوم. زه ورته یم چې زه یو پیرول جوړوم، دلته نوم ورته ورکوم چې منتلی سیلری یا منتلی پیرول ته ورکوم. پیرول خو مخکې جوړ شوی، منتلی سیلری نوم ورته ورکوم. صحیح شوه. بل سوال مانا کوي چې هاو آفن یو ویل پے یور امپلای ان دس سکیجول. دلته ورته یم منتلی، د دې سکیجول په اساس پنځه خپل کارمند ته میاشت په میاشت معاش ورکوم. ښه، واټ از د پے پیریډ ان ډیټ؟ هغه آخري تاریخ چې تاسو دته پیمنټ کوئ کم یو دی؟ زه ورته یم چې نه ویشتم د هر میاشتې، زه څه کوم دوی ته پیمنټ کوم، پوه شي په خبر باندې، یا اته ویشتم ورته اخلم، اته ویشتم انتخاب کوم. واټ ډیټ شوډ اپیر آن د پے چیک فور دس پے پیریډ؟ بیا هم دلته اته ویشتم انتخابوم. واټ ډی شوډ اپیر؟ دلته هم اته ویشتم انتخابوم، خپل سلیکټ شوی دی. دغه نه وروسته اوکے باندې کلک کوم. کله چې یس انتخاب کوي، نو اوکے باندې کلیک وکړئ. دلته اوس وګورئ، موږ سره منتلی سیلری په نامه باندې یو سکیجول جوړ شو، پیرول سکیجول. اوس تاسو څه چل کوئ؟ دلته د دې کارمن مربوطه منتلی ارننګس او اډیشن او ډیډکشن اډ کوئ. ارننګس کې موږ فقط د کارمن سیلری مشخص کوو، صحیح شوه. او ډیډکشن کې مثلا د دې لپاره، د کارمن لپاره موږ که مثلا میډیکل الاونس یا ایجوکیشن الاونس یا فوډ الاونس دا شیان ولرو، هغه کوو. یا مثلا د دې څخه تقاوت په نامه کوم پیسې کټ کوو، هغه هم دلته لیکل کیږي. نو زه څه چل کوم؟ یو ارننګس د اضافه کوم. دلته راځم آیټم نیم ته. دې کې څه چل کوم؟ یو ارننګس تیار جوړ شوی په نوم د انوال سیلری. نو که چیرې تاسو خپله جوړوي، اډ نیو باندې بکلیک وکړئ. دلته به څه چل انتخاب کوي؟ هاورلی ویجز دی دا چې تاسو دلته جوړوي، کمیشن دی، بونس دی، څه چل زه تم چې نه انوال سیلری ده. نیکسٹ باندې بکلیک وکړئ. دا ریګولر پی دی،
کنا سک پیډ تاسو ته ورکو یا ویکیشن پیډ زو تم چې ریګولر پیډ ګوري کچیر تاسو خارجي موساته کې کار کوي دا کوئک بوکس مې جوړ شوی دی د خارج په اساس جوړ شوی دی د افغانستان په اساس دا جوړ شوی نه دی نو آلت تات ماش تر کې تاسو چې ستاسو میاشتې مثلا لزر افغانۍ دی لزر ډالر دی مثال په تور باندې د کال ستونه کې په قرارداد کې دا ذکر کوي نو دلته هم موږ پرننګس کې آیټم جوړو د کال په اساس باندې او دغه انوال ریټ بدل ته موږ لیکو چې د کال د موږ سره څومره پیسې کیږي د دې کې موږ ریګولر پین انتخابو نیکس کلیک کو او نو موږ تور کوم چې انوال سالری نو موږ ته دا ورک انوال سالری نو موږ تور کو صحیح شو دا غن رس نیکس باندې موږ کلیک کو ما ته دا نو مخکې د مخکې نه جوړ شوی دی دلته لیکم چې انوال پیرول لیکم ته صحیح شو پیرول مې تو لیکو دا مې تو لیکو چې متفاوت شي هغه سره نیکس باندې موږ کلیک کو او دا پیرول چې موږ ورکو دا تبن زموږ ستاسو مصارفات دی په چټ اکاونټ کې یو اکاونټ موږ سره پنورن د پیرول ایکسپنس دا به هغه سره لینک شي اتوماتیکلی خپل لینک شوی دی موږ به کې نور څه تغیرات نه راوړو او فینش باندې کلیک کو خا انور پیرول د ریکا سومره د کچې د میاشتې 3000 روپے ورکې د کال تبن د یو لکو شل زر روپے کیږي بالکل یو لکو شل زر روپے کیږي دا اوسو ګور موږ پرننګس کې یو ټایم جوړ کو پنوم د انول پیرول او دغه انول ریټ هم متولې کو په همدې شکل تاسو اډیشن او ډیډکشن هم بل ته اضافه کولای شي ټاکسز او د نور سیک ویکیشن پیل اشان موږ د سرکار نه لرو صحیح شو مثلا د ټاکسز کې فیرل ټاکس ته سٹیټ ټاکس چې د یو په افغانستان کې قابل د تطبیق نه دی پدې کې موږ ته نو اغه د روس ترازو څه چل کو امپلای انفورمیشن ترازو د ریکس د امپلایمنت مربوطه معلومات د طریق مثلا دا کس په کوم تاریخ باندې هایر شوی دی مثلا ځلې کوم چې دا د دوم تاریخ په دوم میاشتې په اول تاریخ 2022 باندې هایر شوی دی خو اوریجنل هایر ډیټ چې دی امدا کاپی کومه دا مسلک کاپی دلته پیسټ کو تم دا دواړه یو شي هایر ډیټ اوریجنل هایر ډیټ مثلا تاسو پرې تاریخ قرارداد امضا کو کار تراغلی په لسم تاریخ باندې نو کچېره متفاوت شي به تاسو دا اډ کول شي اډجستډ سرویس ډیټ کوم مثلا تاسو دا کس ارزیابي کوي صحیح شو نو په کوم تاریخ باندې تاسو د دې ارزیابي کوي هغه به تاسو دلته لیکي بل ریلیز ډیټ یا لاست ډے ډیټ آن د پیج پیرول د دې کس هغه اخیری ډیټ چې دا تاسو مثلا ماش اخلي هغه کوم تاریخ هغه به تاسو دلته لیکي پوه شئ په خبر باندې مثلا زه همدام کاپی کو پیسټ مې کولته مې درې وشو لیکو تاسو پوه شئ په خبر باندې سچل مې کو دریوش مې ټولې کو یعنی د بل کال د وې میاشتې اول تاریخ شری د دوه اغه لاست ډیټ ان پیرول لې صحیح شو پم دې شکل باندې لاندې امپلایمنت ډیټایل د ځلې کوم امپلایمنت ټایپ د ریګولر انتخابو ما دا فول ټایم تاسو کار کوي پارت ټایم فول ټایم انتخاب کو سیزنل لې کنه د نو انتخابو ما نه ټاکس ور کوي کنه ور کوي زه تم چی بالکل ټاکس ور کوي نه ایگزام دی بل کی امپلای دی کنه دی بالکل کی امپلای من انتخاب یس جاب ډیټیلز کلی کوم د وظیفه چیرې زلی کوم چی آی ټی جنرال مانیجر مثلا تو لیکو دا د وظیفه ده دا سپروایزر لري کنه لري سپروایزر کلری څوک دی غو نوم بدلته انتخاب کړه تاسو کله چې تاسو خپل وینډران اٹ کی دغه نمونه ټول دلته راځي اوس چون مونږ تر اوسه نه اٹ کړی دا یو محمد اسلام باندې مونږ کار روان زکه دلته د وینډر ټول وینډران نمونه راوړي دي نو تاسو کولی شئ خپل امپلوی اٹ کی دغه نمونه دلته راځي کچېری دا سپروایزر نه لري خالی هم سپری دي کم ډپارټمنټ مربوط کیږي آی ټی ډپارټمنټ مربوط کیږي زو تم چې ډپارټمنټ او ډسکرپشن کې کولی شئ نور معلومات لیکي دي جاب ډیټایل ډیټیلز او ټارګټ بونس د سمره مثلا کچېری دې تمون بونس ورکو هغه ټارګټ اخیری بونس چې دی هغه تقریبا تر 200 ډالر افغاني پورې دی بل لیو اپ ابسنس او ټرمینیشن دا چې کله ستاسو د کارمن ستاسو د ادارې څخه لاړ ختم شو دا غي د رخصتیان او د ټرمینیشن په اړه کې معلومات لیکي مثلا د دې کس رخصتي اغست بالکل په کم تاریخ رخصتي اغستې ضرورت هم شي د 2022 مثلا په شلم تاریخ باندې رخصتي اغستې یا د جون په شلم تاریخ باندې رخصتي اغستې ده په کم تاریخ باندې بیر تراتله د جون په دیرشم بیر تراتله په کم تاریخ بیر تراغه بالکل تم د جون په دیرشم تاریخ باندې بیر تراغه واځي وخت کې سکیږي او مشکل سړی ته پیدا کیږي تاریخ ته رخصتي تر دیرشم پورې اغستې ده مګم کس راغه په 5 یو دیرشم باندې یا مثلا د بلې میاشتې په 5م باندې پوښي په خبر باندې دا لیف چې دغه سره رخصتي چې دغه سره سر قم رخصتي ده انوال لیف دی مثلا سیک لیف دی پکې و بل ارجنت لیف دی چې شه دی پوښي ریزن به تاسو تلیکي بل دغه لیف چې رخصتي چې دغه سره د دې تاسو
پیسې تاسو مثلا د دې رخصتي ماشه تاسو ماش دوی ته ورکوي کنه ورکوي کچېر لیف پیډي نو دلته به انتخابوي کنه نو به انتخابوي بل ټرمینیشن ترازو کچېری دا ټرمینیټ شوی د هغه اخیری تاریخ کم تاریخ دی دلته ګوري هغه لاس دی ان پیرول د اتوماتیکلی راغل انداز کاپی کوم دلته پیسټ کوم ته دا دواړه یو دی ته بل لاس دی ان بینیفیټس هم دا یو شی انتخابوم همدغه د اخیری تاریخ چې موږ سره کار کړو او همدغه تاریخ دوی موږ څخه بینیفیټس اخستی دي پوه شئ په خبر باندې بل ټرمینیشن ټایپ او نور شیان معلومات بلې کې دا څنګه تاسو ټرمینیټ کو ضرورت هم چې اینډ آف پروجیکټ دا ځکه موږ څخه لاړ شي پروجیکټ ختم شو صحیح شوه ټرمینیشن ریزن کې هم دغه شی ځلی کمه او ریکومنډډ ری هایر کې تاسو آیا تاسو دا ریکومنډ کوئ که چیرې امکانات برابر شي دوباره دفتر دا هایر کړئ تم یس پوه شوې پروټیسټډ یا پروټیسټ ان امپلایمنټ دوی کوم شکایت د دې په باره کې تاسو د دفتر څخه دا لري کو وکه کو نه کو یس نو نو انتخاب هم ضرورت بل سیورنس پی چې دی دا چې دا کمپنسیشن ته ویل کېږي که چیرې تاسو د کارمند ته کمپنسیشن ورکړئ یس انتخاب کوي یا ورکوي او که چیرې نه ورکوي نو انتخاب کوي نتیجه هم دلته لاندې ولیکئ دغه نه وروسته به تاسو اوکې باندې کلیک وکړئ چې کله موکې کلیک کړو کویک بوکس باندې پوښتنه کوي چې هلکه تاسو د امپلایي دپاره فیډرل ټاکس سټیټ ټاکس او سکي او وکیشن دا نور معلومات یا لوکل ټاکس دا معلومات نه دي ورکړي تاسو دا سټپ کوئ سټپ ناو باندې کلیک کړئ ضرورت هم چې دا شیان دلته په افغانستان کې قابل تطبیق نه دي او نه ضرورت دي لیو اس اس دا پریږدم داسې نو تاسو وګورئ دغه نه وروسته به موږ سره یو امپلایي په کویک بوکس پروګرام کې څه شي جوړ شي دغه نوم د محمد اسلام دلته جنرال انفورمیشن دغه امپلایي مربوطه راغلی دي او دیز کې دغه مربوطه ترانزیکشن راځي یو کمانډ چې ډیر زیات مهم او ضروری دی ګوري هغه په اړه کې ماته ستوري چې روسته خبرې کو کله چې زه په دې امپلایي باندې رائټ کلیک وکم اډیټ امپلایي ته لاړ شم دلته وګوري دی په اډیشن انفورمیشن کې دلته موږ سره کمانډ په نوم د بلنګ ریټ لیول چې دا په وینډور کې هم وو ځکه دا کمانډ هم په وینډور باندې قابل تطبیق دی هم په امپلایي باندې نو کچیر تاسو غواړئ خپل دا امپلایي تاسو کټګرایز کړئ بلنګ ریټ لیول استعمالو دلته تیار مخکنه دا یو سو بلنګ ریټ لیول نه جوړ شوی دی لوور لیول دی پکې نارمل وینډور دی او بل ټاپ وینډور دی دلته دا وینډور هم چې دی وینډور لیکل لري خاصه چل کوم خپل دا امپلایي سکوما دا کټګرایز کوم راځم لیکم چې دلته یو نوم جوړوم چې یو بلنګ ریټ لیول جوړوم نوم تور کوم ټاپ صحیح شو ټاپ ټرینر په نامو باندې او اغه نور سره زم کسٹم هاور ریټ پر سرویس ائټم اخلم دلته دا ټول سرویس ائټمونه انتخابوم کچيري دا ټول سرویس ائټمونه تاسو په سیستم کې قابل تطبیق دي دا البته صرف سرویس ائټم باندې کار کوي دا کم بلنګ ریټ لیول چې جوړوي زور ته هم چې کچيري زم یو امپلای ما زه ټاپ ټرینر تاسو ته مشخص کو څومره خدمات چې دا امپلای زم ما کسٹمر ته وړاندې کوي تاسو بس چلو کوي هغه برجس کې څنګه ارجس کوي دا غ باندې به تاسو 15% نه لس فیصد هایر دین سټانډرډ ریټ تاسو چارج کوي اوکې کلیک کوي اوس ګوري مثلا د کویک بوکس انلاین ټریننګ 100 روپے دی 15000 روپے دی خو کچيري زه هغه ته ټاپ ټرینر خبره معرفي کوم هغه نه به 15500 روپے کټ کیږي نه هغه باندې 15500 روپے چارج کیږي او نارمل ریټ شي سټانډرډ ریټ هغه 15000 افغانۍ دي خو که چیرې ټاپ ټرینر سره ته معرفي کوم هغه نه به 15500 روپے حاصل کیږي په دې شکل بندا مې اوکي کدل تر اخلم یو بل سکو ما بلنګ ریټ لیول جوړوم اډ نیو باندې مکلیک وکړو زه لیکم چې نارمل ټرینرز د تم نمبر کو او بیا کسٹم هاورلی ریټ پر سرویس ائټم انتخابوم سلیکټ آل د کلیک کوم او جست اعظم او تم چې کچيري ما یو کسٹمر ته نارمل ټرینر معرفي کو 0% لوور اور هایر د سټانډرډ ریټ به تاسو هغه چارج کوي یعنی په دې معنی 0% باغه څخه زیات پیسې اخلي یعنی په دې معنی چې سټانډرډ ریټ باخلي ځکه اوس ګور کویک بوکس ډیسټاپ ټریننګ 100 روپے دی 300 دی خو چې کله زه نارمل ټرینر معرفي کوم هغه نه به 300 روپے اخلي 200 روپے اخلي او کچيري کویک بوکس انلاین په نظر کې 1950 روپے دی سټانډرډ ریټ دی او کچيري نارمل ټرینر ته معرفي کوم بالکل هغه سټانډرډ پیسې به تر اخلي اوکي کلیک کوم دغه نرسته اوکي کلیک کوم ګوري د ته اوس ما چی انتخاب کړی محمد اسلام ته نارمل ټرینر مې انتخاب کړ اوکي مې کلیک کړ اوس کچيري زرا شم چیرته زما مثلا دلته کسٹمر باندې کلیک کوم ترڅو کسٹمر سنټر خلاص شي ما سره یو زرا زمي وجلې کسٹمر جوړوم په نوم د چی شي ایکس وای زد په نوم یو کسٹمر جوړوم صحیح شو د کسٹمر ته زبا هغه امپلایي او خدمات وړاندې کړو
خدمات وړاندې کړو، مثلا کوئک بوکس ټریننګ ورک یو ورځ راځم، کسٹمر سره راځم، انټر ټایم ته راځم، او یوز ویکلی ټایم شیټ اخلم. زور تم چې زما یو امپلای دی په نوم د چی شي محمد اسلام، د سچلوکو زما یو کسٹمر دی په نوم د ایکس وای زیډ، دته یو سرویس وړاندې کړو. کوم سرویس وړاندې کړو؟ کوئک بوکس آنلاین ټریننګ ورکو. په کوم ورځ باندې؟ مثلا د منډي په ورځ باندې یو سات دوی ټریننګ ورکو. دغه نروسه سیو ان کلوز باندې زه کلیک کوم. اوس ګوره چې کله زه دلته انوایس جوړوم، راځم نیو ترانزیکشن ته، انوایس دلته جوړوم، د هماغه خدماتو چې موږ ورته وړاندې کړي دي. چاته انوایس جوړی؟ د ایکس وای زیډ ته. بالکل. دغه نروسته ماته یو میسج راکوي، وایي د ده په هیسټري کې بلبل اور سینډنګ بلبل ټایم ان کاسټ موجود دي، تاسو غواړی هغه دلته اټکي؟ ورته بالکل اټکي. نو ګوره ته ماته وایي چې دې تاسو یو امپلای د په نوم د محمد اسلام کم سرویس وړاندې کړي، کوئک بوکس آنلاین ټریننګ ورکړی دی، یو ساعت یا یو دفعه صحیح شوه، 100 روپۍ هغه چارج کړی دی، 5000 روپۍ چارج کړی دی. خو که چیرې څه چلو کوم، زه دا کینسل کوم او بیا دا هم کلوز کوم، دلته نو انتخاب کوم، اوس که زه راشم دا کسٹمر سینټر ختم کوم، دیجنه راشم خپل هغه امپلایز دا تاسو هغه امپلایز ایډیټ کوم. نو په دې باندې رایټ کلیک کوم، زه دا ایډیټ کوم، دا ځل دلته څه انتخابوم؟ په اډیشنل انفورمیشن کې د تشریح ټاپ ټرینر انتخابوم، څه انتخابوم؟ ټاپ ټرینر انتخابوم، او اوکی باندې کلیک کوم. اوس بیا دا زما کسٹمر سره چلو، دغه ونډ امپلایز سره چلو کو، د زما کسٹمر ته یو ویکلی ټایم شیټ مثلا د خدمات وړاندې کړو، دغه په مقابل کې زه څه کوم؟ هغه خدمات په باندې چارج کوم. نو راځم یوز ویکلی ټایم شیټ مې واغسته ورته، او زور تم چې دلته مې څه چلو کو، سی وی نیو باندې مې کلیک وکړو. زور تم چې بیا زما دغه امپلای په نوم د محمد اسلام څه چلو کو، دغه کمپنی ته خدمات وړاندې کړو. کوم خدمات وړاندې کړو؟ دغه د کوئک بوکس آنلاین ټریننګ، او په کوم ورځ خدمات وړاندې کړو؟ مثلا د ټیوزډي 15 تاریخ باندې یو دفعه یو ټریننګ ورته ورکړه، یو خدمات، یو ست خدمات وړاندې کړو. دغه نورسته مې سیو ان کلوز باندې کلیک وکړو. اوس تاسو وګورئ چې کله زه دا صفحه کلوز کوم، راشم کسٹمرز ته، او دغه کسٹمر ته زه یو انوایس جوړ کوم، انوایس باندې مې کلیک وکړو، بیا مې دا کسٹمر انتخاب کو، دا میسج خو ماته بیا راکوي، بیا مې سلیکټ د اورسینډنګ بلیبل ټایم ان کاسټ انتخاب کو. نو دا ځل وګورئ تاسو، هماغه ټریننګ د کوئک بوکس آنلاین ټریننګ دا ځل څو چارج کړی دی؟ 5500 روپۍ چارج کړی دی. نو دا د بلنګ ریټ لیول هغه کمال او هغه د استفادې ځای چې ولې دا موږ استعمالو او د څه لپاره دا استعمالو. نو دا زمونږ او ستاسو د نن ورځې درس.